Si mama te xabari u basi le veci tamancena shte ci muro pla rula. Se vin dar da? Veci tamancena shte ci muro pla rula. Da, pa dar da te vin? A, da u. Da, pre, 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 meja. Ma, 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 herde, herde. Fredi, fredi, para, mi, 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 там такой на сваре мати аранеша качишан такой аршека аршека а такой а да и дриме аще корна ватле на упти за маму роблер ништа маля патала за но беджа на зале мы стали се ништа мы ста зиндаги бачкау ада ада тамару ада ада раз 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 пакала бачи мамла тадли خزلمي على نشوء خوال واي سنگر تزكنا در زمخو غيارا كهل تمرم دلتا تور پاس جاري ها؟ راش مالا ورته ټیک ټاک پر راځي خارا شروع سر ملو شرش بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګران وکتون ګو تاسو ورور تاسو ملګری کاشف علی دا محل موجود يم سخی پل کې دل دې د یو لس دور سکالو معشوم دې دور سکالو معشوم دې نشه کوي زما میشن جاری دې د اجوا ویلفیر فاونډیشن میشن جاری دې چې داس بچرو چت کو داس بچول یو تربیت ورکو داس بچول ژوند ورکو ګرانو ګدون ګډه خلک قانونه کوي کاشف بھائی مونږ ته هم راشه مونږ ته هم راشه نو تاسو ته دی دی دا هاسپټل پرایویټ ته دلته ما سره سایکولوژیست ته دلته ما سره ایم بی بی ایس ته دلته ما سره پاکستان ټرینر دې زبا خپل وس مطابق هر چا باندې نظر چوم هر چا باندې بخیال کوم هر چا کو سی ته ورزم خو خیر دې سره سر تاسو درېږي سب زخپل درېګم او داس بچو د داسې کشرانو ژوند کې به حیا او عزت او سکون پیدا کو ګران کتون کو مونږ سره اوسئ درځمه کنا هاي ربا څنګه خې رات خدې تا بچی نه شي گئی نه ما بچی نه خوري خوري مې خوري دي کومه کومه نشه کوي ونه جو بساره نشه نه سر نه خلی ها اسپیتالونو ته وینا نه وکړ دا سه چې دا خنجي غون سړی غوړي مونږ بل بسدار یو ها ها دا سړی غوړي نه غوړي ته ناس پیګه چې نه ته ناس نیو دا په څلور میشته کې نیو پنځه کې نیو ها ها دا سه دی ولنه اره دې خوښ دې خو ما ته درېګا اخو ما مخکوه کې مریدا وای ابس دا ته دې پلاړې د ګردو مریض ده خدای فکر یانه دا کلی مې ته لو درې نه بچاړې به زه راغلم علاج ولا زه کوم کنا بھائی خدایا تاسو له خبره سره خدای مفرد ګلر زما خپل استا غونته خويند بهند دي کور کې سیدا ته بنه خفه کېږي سیدا د علاج وسم نو نه علاج وسم نو کنا څه چا سوک نه د الله کې ها تو کې شته نو یو پلار یې هغه ګردو مری د ډاکټر وسته نه شته نه ګولې وسته چې وې کا زه هم کنا بچی درته ولاړ يم کنا غاړه را تراکا شابه غاړه را تراکا راشه را تراشه شابه غاړه را تراکا شابه بچی ما ته وګوره مونږ نه دغه میندې خويندې ډېره تمه امید لري ښه سیدا کومه کومه نشه دې کوله نه کومه نشه پرې مکه وکنه غوسه مکه وکنه بچی څه وکړه باندې سات باندې اوسم د سې چار سوکړه چار سوکړه او خوله کې اوس وګوره اوس و مرکی وي ها ها کما کما نشکی تم تکای نو سواره مچه اره نشه که چی شم تکای هر سکای هر سکای او دا ادری میشه کور نواتله نوکتی
الله بخير کی زید لبوزم دی به ٹھیک ٹھاکی دی بابای دعا کی خا دا هم مونږ سره یو ماشوم الحمدلله نن په حیا پیسې ما ملاج کړل درې میاشتې او زم خسر دو مزم ډیر د سیو ملادی چی څنګه دی ما درې میاشتې علاج کړل او ډیر خراب و ما ابراهيم ابراهيم جانا ما ته وګوره کومه نشه دې کړې ده او ته ويا کنه خان دې وي جان دې ولي خان وای زما رورې ګوره زما رورې چې کومه نشه دې کړې ما ته وای زما رورې تا مرګره زما مرګره زم زم تا سره بالته ما زه ګرانو ګتونکو قسم پخته چې زرات لم په دې غاخ به دومره خراب درد ارشد صاحب راتوي چې زو هسپتال تستنې ویل نه اول د دې ماشوم غم دی را سره دا ماشوم مو چتوم چې څنګه مې داسې ماشومان له مستقبل الله ورکړي دي او الله خکړي دي نو زما کار په انسانیت او خدمت دی او د داسې خويندو مې اندسترګو کې جړا پاکول دي ابه ماته راو بخه ما بخلې بچي ما ته ډېر څه ناخلي علاج وکيږي سیدا الله به ورته ژوند ورکړي زندگی الله پاک ورکړي موږ دومره تکړه نه یو خو الحمدلله ما سره ام بي بي اس ته سایکولوجیست ته د پاکستان ټرینر دی را سره په دب موږ تاسو خیال ساتو لکه چې زموږ کور کې څنګه زما خپل بچي دا نه بیا کاش دا هم تاسو بچي دا زما بچي دی سیدا بھائی دا درې میاشتې دا نو نو دا موږ مورې ته ګرځې دو پلار خې چیم نه بچي نشه نه انکار ښه سیدا نشه باندې کې ښه سیدا بچي نشه باندې کې سیدا مونږ سره به ژوندۍ تیرې مونږ سره به ژوند تیرې او مونږ سره به مینا محبت عزت کې سیدا د دغه ابي قدر به کې سیدا د دغه ابي عزت به کې سیدا بوي زو کنه علاج ورته وکړه بچي د نشه کوله ها کوله کما کما نشه کوله سنگراټ اور اره نشه کوله اوس دل بوزو علاج نه کنه ها دوا خو برته کوي کنه دبا نشه کوله کنه بچی کما کما نشه کوله هر نشه کوله کما کما یو بورډر آیس اوس مې د چرسو دکان را کوسو خچا سم هم سکل او او علاج ورلو کو کنه او او جی بوې شو کنه او جی کور کې به جګړه مګړه کولې کنه او جی اوس ما ته خبره و باسه لوي چې تمانچه نشته چې مور خپل رول سم ویندر دا لوي چې تمانچه نشته چې مور خپل رول دا به درته ویل او دا اوس ورته وای د ما ورته وی چې تمانچه باندې سکه چې مور خپل نه تنګي چټکاله موږ سره نه خوري روټي دا ولي دا ولي راضا السلام علیکم د نشه کولې نشه کې مبتلا او د مونږ را وستو او به ان شاء الله د علاج کې کیږي اجوا ویل فر فاونډیشن کې او نشو خو نه وي غلې د خیر دی نشه کې ککړ دی زم د سیو ما نشه کې ککړو ما او ان شاء الله زمونږ به او د دبا هم مستقبل روانيږي بالکل ګرانو کتونکو اجوا ویل فر فاونډیشن دی بوزو ان شاء الله د ژوند په حیاي په عزت په سکونې او دینه شونه بده انکار کوي او ژوندۍ سره په پیار کوي دغه ماشومان دا زموږ بچی دي دا د خیبر پختونخوا بچی دي دا زما د اغه مشرانو اغه کشرانو د اغه ام پی او د اغه ام ان ای بچی دي چې کوم خلک مانه اوټوالي او بیا داسې بچو ته پوس پختنه نه کوي خو الحمدلله اجوا ویل فر فاونډیشن هم داس خلکو دي او داسې بچو د پاره دي هم داس خلکو ژوند به پکې بچ کیږي ګرانو کتونکو الله تعالی خوشاله کامیاب ساته چې تا
تاسو موږ سپورټ کوئ، موږ سره ولاړ یو، موږ سره مینه محبت کوئ. ګرانو کتونکو انشاء الله انشاء الله کدا خلک موږ د هر څه خو نو جان موږ دیلا موږ بدیل انسانیت ورکو، موږ بدیل مینه ورکو، مینه او انسانیت دواړه دی به بوزو او د علاج بکو. غوسه باندې کیخه غوسه آرام ده ښه اخیره کې ورته سوي اخیره کې ورته دا وایم چې ګوره ته ته مور سره نشیستانه څه غواړي؟ مور سره مینه وکړه، مور او پلار دنه خپه دي. زما مور او پلار نشته، ماله پته ده ځان او پېژنه ظالمه، ستا له څه نشته، موږ ستا زندګي بچ کوو، موږ سره به یې هلته ښه خوشحاله بی. موږ وایو چې ته ښه شې، کور ته راشه او دې مور له دواګانې کې، موږ له دواګانې کې چې او زه کشپلي سرجي بوتلم، علاج یې اج وویل فر فاونډیشن کې وکړو، زه سیټ شوم او اوس رالم. ابې جالې ته به نه خفه کېږې نه بوزو ښه بچیه، خدایه خبره درکړه، الله در درجې بلندې کړه، الله در جنتونه په نصیب کړه، الله در ډېر خوشحاله کړه. د چا څوک نه وي دغه الله موږ الله شته بنده م نشته نو زم یم ان شاء الله الله پاک به تاسو له دا ژوي به بیا راځي تا نه به معافي ښه معافي به رانه غواړي. دا خو نه یم موږ ته ضرورلو یه مور یم کړو له پلار یم کړه وازي یم کړو له خور او ورور به یې م نه پرېښوده. تماچه یې غوښته نشه یې کړه د تماچه غوښته که نه؟ ها که نه تماچه یې غوښته. خو الحمدلله کاشف علي ویل پیر راغلو، د کاشف علي ټیم راغلو او دی بوس بوزو د نخا دعا راته کوي. ګرانو کتونکو الله عبدل خوشحاله کامیاب ساته. زموږ مقصد انسانیت او زموږ هم دغه کار دی چې هر چاته ورشو. زه هم بې سره ماته هم دعا کوي. زما دا دویمه درېمه ورځ ده چې په غاښونو مې درد وخېږه بچي بچي خیر دی خیر خیر دی خیر دی پرېږده لالا خیر دی راشه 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 پکلا بچي زور ورسره مه کوئ شابه کلاره کېنه ځه کېنه. ګرانو کتونکو تل اوسئ آباد اوسئ کامیاب اوسئ. موږ د دعا کوئ مورشانه بېغمه شانه مې بوتلو ښه نه به لړه کېږي نه به لړه کېږي ټیم راسره یې دی ښه دعا راته کوئ. ګرانو کتونکو الله تل خوشحاله کامیاب ساته، آباد اوسئ کامیاب اوسئ. چې زم سپورټ کړی مو ما سره مینه محبت ساتئ. یو جهان مننه مال اور زما خوږ ورور وسیم جان له اجازت راکړئ. الله حافظ. تور پس جاری ها راشه مالا ورته ټیک ټاک پر راځه. خرا شرور سر ملو شرش راش راول رور ولا راول شابه راشه دلته خور سر ملوش خور در پس جاری دا وګوره. دا د دینه شه د وجدا خور جاری ها دا نشه بستوب دی دا خور توب دی یار. موږ نشه خويند دی یار، موږ نشه مین دی موږ نشه تور سر دی یار. مګه وې دغه نشه یار وګوره موږ نشه کولې زرا واسته مده بچ کما د زما جون بچ کړي ها دو زما سرجی جون بچ کړي نوستا به سر کې بچ کړي نه به جاړ بچي ها. ابه ابه تاسو بغم مکه وای سیدا فارم د لډکې فارم بډک شي بیا به تاسو سوال دراشي زما هسپتال ته دا د تاسو هسپتال دی دا زما نه دی سیدا دا د غریب د بي وس خلکو هسپتال دی. او موږ ته به دعاګانې کوو دعاګانې به ورسره ورسره هغه خلکو ته به هم دعاګانې کوي چې کم خلک موږ سره ولاړ دي. ها ټول ته به دعاګانې کړو ولې به فارم دغه کا فارم لډکا ابه غم باندې کې ها ماملا تړلی خو زلمی لاله شو